السلام علیکم خو ملګرو نن موږ وایو چې موږ به د یوټیوب چینل نیم چې کوم دی هغه په سرچ کې څنګه راولو تاسو به چې کوم دی سیمپل خپل یوټیوب ته به راشئ او دلته به خپل چینل نیم به چې کوم دی هغه به سرچ کړئ او یو کار به دا کوئ چې تاسو نه مخکې چې کوم دی په یوټیوب کې چې په هغه نوم باندې بل چینل نه موجود صحیح ده او که چېرته موجود وي نو تاسو به چې کوم دی خپل نیم چې کوم دی هغه به لږ چینج کړئ یونیک به یې کوئ صحیح ده دا چې کوم دی اوس زما نیم چې کوم دی بل چینل نشته دی دا زه اوس سیټ کوم چې دا په سرچ کې څنګه راځي تاسو به دې ځای نه بیک شئ دلته به راشئ سیمپل خپل کروم براوزر ته دلته به تاسو سرچ کوئ studio.com youtube.com دلته د هغه شی نه په دې باندې به کلیک وکړئ دلته به لاندې راشئ دا به ډیسکټاپ سایټ ته واړوئ بیا به تاسو چې کوم دی دا داسې لږ رانږدې کړئ تاسو به دلته بیا په دې لاګین باندې کلیک وکړئ بس چې کوم دی بیا داسې انټرفیس راشي نو تاسو به چې کوم دی اول خو به چې کوم دی تاسو یو کار دا وکړئ چې دلته چې دا کوم دی خپل چینل به چې کوم دی دې کې کولاو کوئ صحیح ده دلته به چې کوم دی خپل چینل به خامخا کولاوئ صحیح ده بیا به دې ځای نه بیرته راشئ دلته به راشئ دې ګوټ کې سیټینګ ته سیټینګ ته چې کله راشئ بیا به دلته لاندې راکوشئ دې چینل ته چینل ته چې راکوشئ بیا به چې کوم دی تاسو خپل کنټري چې کوم دی هغه به سلیکټ کړئ بیا د اینې را به شئ کی ورډز په دې کې به چې کوم دی د خپل یوټیوب چینل چې یو د نوم به یو څو کی ورډز ورکړئ چې بیا تاسو چې کوم دی یوټیوب سرچ کې رالی نو زه اوس دلته د خپل چینل چې کوم دی هغه اوس کی ورډ ورکوم ابو حنیفه ABU ابو حنیفه چې کوم دی دا به زه بیل ورکړم HANIFA ابو حنیفه ABU HANIFA ابو حنیفه ABU HANIFA ابو حنیفه KHAN خان دا چې کوم دی ما وله چې کوم دی 15 کی ورډز ورکړل صحیح ده بیا به چې کوم دی تاسو به راشئ دلته دا سیو نشانې نه په دې سیو باندې به کلیک وکړئ صحیح ده دا چې کوم دی زموږ سره چې کوم دی هغه سیو شلو نو 24 ګنټو نه بعد چې کوم دی یا 24 ګنټو کې دننه به چې کوم دی زموږ یوټیوب چینل په سرچ کې راځي دا و د نن ورځې ویډیو کو ویډیو مو خوښه شوې او انفارمیشن پکې وي د نورو ملګرو سره یې شیر کړئ او د نورو داسې ویډیوګانو لپاره زموږ